تمام. ريزو آفرين. بتاعتك. اوس چاچی سترګو ته وګورې، چاچی په سترګو کې پیریان دي اټمیټک. اوكي. یو دوه درې څلور پنځه شپږ. خودم پیټرول پمپ باندې بند کړې ماشوم ته. پیټرول پمپ خو خو بند کړې وې بچي. 8 9 10 مش په لایب کې کم از کم نه څلور پنځه لکان لاړه لسپتال ته، ایرانیا هسپتال ته زم په لارې مخستان ته زم زم ورزمه. توبه توبه، تاسو دما په سترګو نه څه دغه جوړه. الحمدلله نو ماب کې د مش سره ظلم سوی دا باید ته ماته وکړي. 84 ما ته خو نه ښکاري، زما ته لای فروخ ښکاري. زه ټبل ټیپ کې 2 میلیونه ته نن ورسوي نه دا چا چې ګوره چې وچې قسم ده زه به خیبر ته درسم والله په بیلا. زه خیبر ته نه زه روانې مې چې ته باندې نه سه لږه ځای نه د لوکیشن اخلم و بلې تا چې مرګره ده زما سره مرګره ده هغه ته میسج کوم. اصل می ده یو جنې چاته به ډېری ور سره ګرځې دي. ایو جنې نه ده زمرای ولم نه زمرای ما ولا. Guys, please do something. Please. Double tap. یو میلیون تا اوره سوی په اتو یو گیم ټاکی بس لایف رو راکې. ضرور کې من مړه زز کمنټ سنگ وګورم زم پاس ګورم زم هیڅ سم نشته. Guys. پاس ګورم نه نه. بدرنګ نه زه کله چې ډبل وکي بیا ځان لایک کوي. از مرای بچای اولم چاچی چرګه دی سنبال کما چی شا خوشحال خان خټک د چاچیم دا خبره مو وایه کنه مال چاچیم شا خوشحال خان خټک ده. گایز زید خان ویلکم. گایز ډبل ټیپ ریحانه ما تا ته یو آی ډی شای سوی دی چاچی که په ماشومتوب کې به د جنګونو شیان کول نسه جنګ چای به د کول خلکو سره کنه. زه اوس جنګ نه کوم نه یوه کې هم سره جوړ اوس هم کوي چې موقع درته پیدا شي. دمره په هغه وخت کې د موږ د الکان را په وخت کې الکان ډیر ساده و یاره. لا ساده و به نسه الکان چریم ساده نا په هغه وخت کې ساده و چاچی ځان ته یې نه کوي. چاچی بای بای چاچی ولا شرم د چوت شته دي دومره د 12 میلیونه خلک نه 1.1 1.5 میلیون پیپل دي یاره. ما یاره د سنبال کې یاره 1.5 میلیون پیپل او ته تشته دي. اټ اټ اوکي ګایز اټ اوکي چې مو تختم کنه ګایز. خیبر خیبر نو شرمېزا ته یو غټ اغه دی ګایز کو تختې دم خیر دی کنه. او اټول راته وی او هغه څه کوي هغه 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 اپ دی نه دی ته څومره غټ او زی پلر په هغه کې خیبر ټی وی کې یو هوست دی. نو مړو ولا ما تختی زه شرم ده یار. چاچی دومره سخت خونه د سترګو ته شور ورک بانر را پیرا کتار کا چاچی سترګو ته وګورې نه نه اعوذ بالله من الشیطان. چوپ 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 چې موډی ټرانو تاسو ژوندۍ استې سوکم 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 بستر کې وام نه سم سترګو چاچی بیا قسم د موټر سٹارټ اوم سنگ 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 سترګې سنگ وای ما ته وای اوې دې تاسو سترګې نه دې زده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا چیتا سترګې نه ایز دا ولا که دیو چامز دا ایز ګړې کنا کاونت. اوکې 1 نه نه دا سترګې نه نو سنگا سنگا ما ته خو خوشال او خو سنگا د سوګ هغه مړي ترانو کته ژوندۍ ته کومه آفرین. اوس چاچی سترګو ته وګورې چاچی په سترګو کې پیریان دی اټمیټک. اوکي
يو توا تري سالور بينزا شباك خدم بترول بام باندي بند كده ما سمتو بترول بام خي خو بند كده يا بچي 8 9 مش په لایب کې کم از کم یو څلور پنځه لکان لاړل اسپیتال ته ایرانیا اسپیتال ته زم په لارې مخستان ته زم زم ورزمه توبه توبه تاسو دما په دې سترګو نه څه دغه جوړه